دا د رزین کور دا سالم کور دا د کور دا الله سره موږ د سونه ځکیږي یا یو لاس راځي شو خپل کیږي چې راغلي وي دلته عملیات شو کړی دي نو یې کنه موږ په دغه طرف نو سمو په دلته ځانې کو هغه څه د طرف نو د کلي کې ګرځو راځي نو اکثر کورونه مو کتل دا څه د طرف نو د دې کور ته د دې سره نو بیا موږ کو $5,000 هغه مالی سره ته وار وار استمو نن تقریبا 10 لک ډالر دا ټول پیسې دي دا الحمدللہ